دا ستاسو ته مخامخ ښکاري لیکلي دی لولو. دا لولو چې کوم دی د دې مشر د دې سی او دا انډین دی او د ټول نه غټ برانډډ مارکیټ دی دا په پوره دنیا کې. په یو ای کې د دې کم سے کم 20 نه ابو برانچز دي او په هر ځای کې په ابوظبي کې، په شارجه کې، او دوبۍ کې، په الین کې د دې ټول نه زیات برانچونه موجود دي. نو دننه ځو دې ته او تاسو ته ښیو چې په ټوله دنیا کې چې کوم دی مشهور برانډ دی اوس په نن سبا په مارکیټینګ کې. نو زه تاسو ته لولو ښیم هم او دننه ورته هم ځو، د بهر نه به یې هم ووینئ چې په یو ای کې د دې د ټول نه زیات چې کوم دی دغه دي برانچز دي. دلته کې په الین کې هم د دې یو برانچ شته دی. زه روان یم ګورم چې تاسو ته وښیم. السلام علیکم ګایز، څنګه یې؟ امید لرم تاسو ټول به ښه. یو نوي ویلاګ سره زه بیا حاضر شوم. زه یم بابر علي او تاسو زموږ یوټیوب چینل ګورئ. دې وخت کې زه دوبۍ الین کې موجود یم او دوبۍ ته راغلی یم په ویزټ باندې. ګورو تاسو ته دا دوبۍ مې ښیو. ما سره اوسېږئ او چینل د سره سبسکرایب کړئ. تاسو لیدلی شئ دا زموږ یو انډیوال را روان دی او ډېر خفه دی. ځه نیس چې بیا یې څه غمونه په زړه باندې دي. دا دی را روان دی ډېر خفه. دوبۍ کې د ټول نه زیات د کنسټرکشن کارونه کېږي. نو ډېر عموماً خلک داسې چې هغه ټیکهداران او زیاتر زموږ دا خلک چې کوم دی دا دلته کې دا عموماً پښتانه زموږ چې کوم دي یا خو لیبران دی ډرایوران. نو موږ غټ سوچ نشو کولی. راوي رسټورنټ تاسو لیدلی شئ دا هم د انډین دی. دلته کې کاروبار زم چې انسان دلته کاروبار سٹارټ کړي نو د هغه پیسې دلته نه روکېږي په کاروبار کې. او دلته کې ډېر زیات لکه کاروبارونه دا د انډین خلکو دي ځکه چې هغوی پیسې انویسټ کړي، رسک اخلي او خپل کار کوي. زه اوس تاسو ته یو ځای ښیم لولو مارکیټ. لولو یو برانډ دی او دا برانډ دی دا موږ سره چې کوم دی نو د انډین دی او هغه په دې کې ډېر غټې پیسې انویسټ کړې وه او دا په ټوله دنیا کې چې کوم دی مشهور برانډ دی اوس په نن سبا په مارکیټینګ کې. نو زه تاسو ته لولو ښیم هم او دننه ورته هم ځو، د بهر نه به یې هم ووینئ چې په یو ای کې د دې د ټول نه زیات چې کوم دی دغه دي برانچز دي. دلته کې په الین کې هم د دې یو برانچ شته دی. زه روان یم ګورم چې تاسو ته وښیم. دا ځای دې نه موږ دغه راوړو روټۍ د رسټورنټ نه رالو کانې دپاره. نو زړه مې تنګ شو، راووتم بهر په دې وجه باندې لږ وګرځو او تاسو ته به دا ماحول وښیو چې د دوبۍ ماحول څنګه دی. مزدوران هغه خلک پاتې کېږي او د کپلو کسان چې کوم نه دی دې ته اصل کې شرکات ویلی شي. دا شرکات په دې کې دک مزدوران او کپنو چې کم خلک دی هغه پاتې کېږي.
نو مازدیګر ټایم دی راووتو نو ما چې تاسو ته دا علاقه وښیم. دا اوس تاسو ته مخامخ ښکاري، لیکلي دی لولو. دا لولو چې کوم دی د دې مشر او د دې سی او دا انډین دی او د ټول نه غټ برانډډ مارکیټ دی دا په پوره دنیا کې. په یو ای کې د دې کم سے کم 20 نه ابو برانچز دي او په هر ځای کې په ابوظبي کې، په شارجه کې، او دوبۍ کې، په هالند کې د دې ټول نه زیات برانچونه موجود دي. نو دننه ځو دې ته او تاسو ته ښیو چې لولو انټرنل څنګه دی، ایکسټرنل څنګه دی. او دننه ممنوع دی ویډیو پکې کول، خو کوشش وکړو چې تاسو ته پکې دننه مونږ وښیو. دا موږ مارکیټ ته را دننه شو. تاسو لیدلی شئ کاسمیټک سامان پروت دی. دلته کې بیبیز لپاره دی. لولو مارکیټ انټرنل ایریل په نوم باندې هر شی موجود دی. تاسو ته دا دغه نشته دی د سني او فروټسو کې دا کارډ اویلیبل دی. دا لیدلی شئ دا برشونه، دا کړي دا ریټونه یې مخامخ لیکلي 4 درهم 15 درهمه. مالټې، لیمبوان، سیو، د سیو چې کوم دی مختلف قسمونه دي، غټو واړو لوی نري. دا چې کوم دی نو فروټسو دي، انګورو، آمو، bara مارکیټونه دي دغه موبایلو او نورو چې کوم دي مارکیټونه دي هغه ښکلي هغې کې تاسو کتی شئ. ډېر ښایسته موبایل یې پکې موجود دي. تاسو لیدلی شئ دا لولو برانډ دی، ډېر غټ برانډ دی. دا لوښي دي په دې ځای کې، چړۍ، چاقوانونه، تولیې دي. مخکې چې ځې شوزز دي، دلته دا کمبلې دي، شوز دي دلته کې. دا بیګونه دي، هغه بیګونه چې کوم خلک بره د وړي ځان سره، نو دا بیګونه دي. دا تاسو لیدلی شئ په 35 درهم، په 39 درهم دا غټ بیګونه دي. او دې له ضربونه ځان له ورکوی. دلته کې دا دی په 399 په 1138. دا چې کوم دی نو ګران دي. دا شوز دا خلک په دې وجه وي د کلي نه ماله بوټان نه وړه، نو په 80 په 90 په دې باندې چې کوم دی دلته کې یو شوز میلاوي. نو دا که حساب جوړېږي 4000 پورې. تاسو ته بوټان دي، سایکلو د دغه دا بالبینونه دي. اوس د دې قیمت دی 7.50. نو 7 چې په 8 کې برابر کړو 7.56. دا په 600 د پاسه دا یو پیکټ دی د بالبینونو. دا که شانتې دا چې کوم دی نو په 800 روپۍ باندې یو پیکټ راځي. دا هم په 800 روپۍ یو پیکټ راځي. لکه 4 بالبینونه 15 بالبینونه په 800 روپۍ. دا به 10 روپۍ باندې یو بالبین دلته د 10 له پاسې کې ضرب ورکړي نو دا 800 روپۍ شو. ښکلي په اساني سامان دا مارکري دي. نو دلته کې کړې برانډډ دي، ډېرې ګرانې دي په حساب باندې. که ته وګورې لکه لوکل حساب باندې دلته ډېرې ګرانې. دا سایکلې دي. مخکې چې کوم دی نو بیګونه، پرسونه دي.
69 او 70 مونږ ایگزیکټ شو وروتو بار لولو نه تاسو ته بیا یو باره ښیم د انټري ده ګیټ دی او دا لولو بار زموږ خلک انویسټمنټ نه کوي امید لرم چې زما دا ویلاګ به ستاسو ډېر زیات خوښ وي او ما سره اوسېږي انشاءالله مزید نور ښکلي ښکلي ویلاګ به جوړو او ما سره اوسېږي ډېره مهرباني او تلو کې سره دا چینل سبسکرایب کړي ډېره مهرباني